الارجن سيستم مو ريليتد چې دا یو پر سره څنګه څه تعلق لري دا ارګون راو یو دشي دا کوم حوزه دي دا راو دشي او دا زموږ سره یو خاص ارګن سيستم جوړي لکه ډایجستیو سيستم دا به د سي نظام چې دي کاربن خوراک د نننن نستل ارته هضم کول او چې کوم ان نسيسري چې کوم پارټیکل دي ان ډایجستیو پارټیکل دي هغه بهر ته استل دا کار دي دي سارا دښان ریسپایریټری سیستم دی نوز دی پیرینکس دی لارینکس دی ټریکیا دا برانکای برانکیول الویلای لنګز دا راځي چې دا زموږ سره څه چلو کی دا یو یو نوم چې زه یادو دا یو یو ارګن دی صحیح را کنه دا ارګن راځي چې دا زموږ سره ریسپایریټری سیستم جوړتي دا چې کوم دی سرکولیټری سیستم بلډ ویسل کم کم دی لکه آرټری وین کیپلری وینول او هارټس دا راځي چې دا یو بل نظام جوړ کی کلیر دا ها نو دا زموږ سره ارګن سیستم شو دا ارګن سیستم نو روستا به چې کوم سټیپ دی کوم یو ول دی هغه چې ارګنیزم دی ارګنیزم جاندار بس یو مکمل جاندار دی چې پوره جوړ شي نو موږ موږ وین ډیفرنٹ ارګن سیستم وین different organ system combine together they form da bajole sushe bajole they form a complete organism complete organism لکه څنګه سره ووچی مختلف ارګن سیستم اعضای نظام رایوزیشن او کمپلیټ جاندار جوړ کی کوم په خپل ځان باندې سوچ او فکر وکړو زمونږ په باډی کې مختلف ارګن سیستم دي ډایجستیو سیستم دی ریسپایریټری سیستم دی سرکولیټری سیستم دی ایکریټری سیستم دی ریپروډکټیو سیستم دی سکیلیټل سیستم دی مسکولر سیستم دی نرو سیستم دی صحیح کانو یورینری سیستم دی دا ټو لایوزیشن زمونږه یو خاص یو باډی یو جاندار منګه جوړ کړی ستو دا د مختلف مختلف لیول وي د دوی نه وروسته کمپلیټ ارګانیزم خو جوړ شو ها د دې نه وستا مزید چې کوم دی د ارګانیزم چې کوم دی نو یو ارګانیزم د بل ارګانیزم نه مختلف دی نو دې دا به موږ ځان ځان نسلونو نمونه ورکړي دي نیکس پسې چې کوم دی هغه څه لري سپیشیز دی سپیشیز نو نسل ته وایي له کانو صحیح ده سپیشیز ته وایي نو ته ویل کېږي نسل دی سایر ډیفینیشن موږ څه کوو چې ا ګروپ اف سیمیلر ارګانیزم وچ کین انټر بریډ اینڈ پروډیوس پارٹائل افسپرینگ ا ګروپ اف سیمیلر یو شانتي به وګورا کان ا ګروپ اف سیمیلر ارګانیزم وچ کین انټر بریډ جنسی ملاب بکیا which can interbreed and produce او پیدا کئی با سب پیدا کئی ہو پرتائی اب سپرنگ مطلب بچی ہو با پیدا کئی خدا اس میں بچی با پیدا کئی چاہا بچی شوی زرخیز بوی and produce پرتائی اب سپرنگ دا قطع بیت سوی is called species a group of similar organism the yo shanti zinda sar yo da che tolge group which can interbreed che pakpal means ke ba ka ya jinsi milap pa kai pakpal means ke ba jinsi milap ko pe jane ko mature ka sal stay and produce a pa kai ba fertile offspring fertile zarkhis ta vele ki gi la ka da sa kisma bachi pa da kai che pa bachu ki ba د نور بچو پیدا کېدو صلاحیت پکې دغه ګروپ اف ارګانیزم د څه لیکي سپیشیز وته وایي لکه موږ چې هیومن یو ځانګړی سپیشیز دی ها دا شانته
کھاو یو زانہ سپیشیز دے بپن یو زانہ سپیشیز دے گوٹ یو زانہ سپیشیز دے شیپ یو زانہ سپیشیز دے دا مختلف قسمہ نسلونے دی کلیر دا دا دین اروس تا چھے بس کم سٹیپ تے ناغتا میلے کی گی پاپولیشن نمانگو ا گروپ آف سپیشیز سارا چھے یو شانتی یو سپیشیز آبادی ہوتا وائٹ ہے پاپولیشن نمبر وین سیملر آرگنیزم لیو ان ان ایریا اٹ از کالڈ پاپولیشن یو شانتی آرگنیزم چھ پیوزی کو سی دی نو دا خدا چوئے لیتی جی پاپولیشن ہوئے لیتی جی وین سیمیلر ارگنیزم دو سیمیلر ارگنیزم نو با مراد چو شوی یو سپیشی بات یو نسل بات تیوی ارگنیزم سیم سپیشی دو تا پبلیکٹ کیو لیکش ہے یا دا ایس ڈبل پی مطلب دے سپیشی دو دا ایس ڈبل پی چا مطلب دے سپیشی دو وین سیمیلر ارگنیزم مطلب یو شاندی سپیشی دو لیو اسی گی این a particular area and a particular area it is called population is called a population like asanga algano kumunguru nel sabak sada khana badosh tara chikam girzi ټولې به یو شانتې ګډې وسیا ورسوي یا به وسه یو شانتې بزې ورسوي په خوړ په یو چراګاه کې بهیې اړولې وي نو دا زموږ سره څه شو دغه ګډو پاپولیشن صحیح ده اوس پرز کړې اکثره چې کله دا پسونه مسونه وکرلی شي نو زموږ خلک مختلف کورونه ورده ماشومانو ته غوا ګډې بزې میخې خرې هر څه ورته ورمخې ته کومه وزي د الله چې هغه صحرا ته بوځي نو په دغه وخت کې بیا موږ پاپولیشن نه شو ویلی ځکه چې سیمیلر ارګنیزم نه دي یو سپیشیز نه دي یو شانتې نسل نه دی مختلف قسمه نسلونه دي نو دې ته بیا یو نیکسټ سټیپ پسې را روان دی چې هغه ته ویلی کېږي کمیونیټي په کمیونیټي کې به مختلف نسلونه پکې وي او په پاپولیشن کې به یو نسل پکې وي کلیر ده رورو خبره کمپلیکسټي ده نو آتا موږ سیمیلر خبره وکړه تاسو دغه تاسو لري چې وین ډیفرنت پاپولیشن نو مراد دا چې په یو پاپولیشن کې یو نسل لیکل نو کوم مختلف نسل وین ډیفرنت پاپولیشن مراد چې لري سپیشیز مطلب ډیفرنت سپیشیز دي مختلف نسلونه دي مراد وین ډیفرنت پاپولیشن نیڈ اسی کی پچے کے in a particular area in a particular area is called community num ta samawe che pade ke bachche ni che wa gade o bazie o me ke o arch di yo jigni ta la uli nu da gach che sha community sha zaka che mukhtalif nasme ne dikano yawa jo kha kam da ga che mun da waqt da khana badosh dikano ok lagan ناغو سا خو ټول یو نسل دي یا یو شان دي تور غډي یا سری غډي وي خیر مې ودا چرتا ته به دې پر دا چرتا وی غډي راول ټول د سپ یو شان شکل باندې ښکار دي نو دا زموږ سره چې شولا کمیونټي شولا د دې نو روس ته چې کوم راځي نو هغه دې ایکو سیستم حلقانو ایکو چې کوم دی نو ایکاری جنرال شو ماحول کی مراد دی ویلی مو مونږه کانو برانچ زاپ بایولوژي کی مونږه ویلی ایکاری جی ماحولیات بایولوژي جو ته ویلی کیږي اساس ټاپ فن نظام ته ویلی کیږي نو لیونګ ارګانیزم سیم پر ډیفینیشن دا سی ویلی کیږي چې لیونګ ارګانیزم الانګ ود نان لیونګ سراونډینګ ته هم مونږه سره د زنده سرو خبر وکړه بل نو ګروپ اف زنده سرو خبر وکړه بل نو مختلف ګروپ اف زنده سرو وکړه اوس به هغه زنده سر به هم پکې وي او د دې نه ګیر چاپېره چې کوم نان لیونګ سراونډینګ دی کوم ماحول هم چې دی صحیح ده نو لیونګ ارګانیزم الانګ
یو واز بلی من ارگانیزم وسنی وی سایډ دی بارا پټ ټول دی من ارگانیزم ذکر من کاو په ایکو سیستم کې وسی وخت بل خبره من اډ کاو الانگ ود نان لیوینګ الانگ ود نان لیوینګ سراوند دا دا څه دی کی از کار ایکو سیستم دا څه دی کی ecosystem like a par example pe ecosystem namak sar pe dwak sma bani din ecosystem namak sar pe dwak sma di yo tamanga terrestrial ecosystem ay abar tamanga aquatic ecosystem atwa sai na terrestrial ecosystem ay to khush ka bani ch kam das janawar da hon ch kam ma ho li a aquatic ecosystem to tamara ki چی پا اوبو که کمم زناور دی او دی نگه چاپیر دا اوبو چی کمی دی کلیر دا نیو سمپل مثال دیور که چی پارن ایکو سیستم دا تانام دیر ادم دونم من دونم پارن ایکو سیستم سایدا یو پا کلیر بایو سپیر چی مختلف قسم ارگینزم و مختلف قسم ایکو سیستم که چی کم پاتی کی گی نو دا غطا سویده کی گی بایوسپیر ته وای ساینا بایوسپیر پاتې شو بای می لایف بای می لایف او د سپیر نه مطلب دی پلانټو ساینا نو لای ان د ډیفرنت پلانټس سمپل سات د ویلي کيو لائف دا جون چکم دے آن دا ڈیفرنٹ پا مختلف آن دا ڈیفرنٹ پلینٹس دا آتا سمجھ بائیس پیر مطلب پوبو کی چکم جون دے پا ہوا کی چکم جون دے او پا خوش کا چکم جون دے دے ٹول تا کلیکٹیو لی سوے لے کی گی بائیس پیر ہوتا وے لے دا زموږ سره شو لیول اپ بایولوژیکل ارګنایزیشن څنګه چې کوم دی نو یو کمپلیټ جاندار جوړیږي د سیمپل نه کمپلیکس څنګه جوړیږي نو د کوټی زرینم شروع کړي وا او خبرم لاړ په غټو غټو ما هونونو باندې په اخر کې بای سپیر په دې غونډه دنیا کې چې کوم ژوند دی په هغه په بوک دی په هوا کې دی په خوش کا کې دی په هر ځای کې دی سمندرونو کې دی غرونو کې دی باغونو کې دی ہاں جنگلونو کی دے او یا چکم دے غارونو کی دے مونو کی دے بے پر دیکھ مختلف قسم ایڈاپٹیشن شوی دے پا لیونگ ارگینزم کی چھے چوک چکم دے نو دا غا ایڈاپٹی دا پارا رکنستو چکم دے کریو مرے چکم دے دا غارونا مارونا زنی چکم دے ایڈاپٹی چھے غا دا یو خاخ نا بل خاخ تشادوگان تو گوری کانا سایر دا غوا غا لاس اللہ تعالی دیسی جور کلی چھ پاگا کی دا گرسپنگ ایبیلیٹی شتری مضبوط خاونه د یو نبل ته چې کوم د دانګل هغه مضبوط نیول تام نه مضبوط سي تام نه نیول دا صلاحيت پکې پکې دي صحیح ده چې پکې به د غری دا دایر نه دی او نه تر نه دی او کار پس کول دي دا ټول زموږ سره څه شو لیول اپ بایلا جوړ اگر ایز ان سیمپل ساده یونټ نه شروع کړي او خبر په لاړه تو غټو غټو اخر دا چې په ټول دنیا کې کوم نه راځي ان کوم پاسیبل نه په کوم ځایونو کې په بای سپیر نو هغه باندې نو ودرا ولا صحیح ده مخکې په سيزون